السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم. نن زموږ 20 کلاس دی. معذرت غواړم، پرون زه د لږ ناسازه وم ځکه چې مې پرون د کلاس نه کړی جوړ. نن زموږ 20 کلاس دی. د دې در مخه موږ په ریفرنسز ټیب باندې دلته کار کړی و. په دې کې مارکر ټیبل اف اتھارټیز او ساسات انډ کیپشن باندې کار کړی. نن موږ میلینګ ټیب له راځو. میلینګ ټیب کې اول اپشن دی کریټ. په دې کې یو انویلوپ دی، یو لیبلز دی. انویلوپ څه ته وایي، لیبلز څه ته وایي. انویلوپ اصل کې موږ ته دا کوم لفافه چې ورته وایي په خط چې یو ځای کې استه، دغه انویلوپس چې دی دا هغه انویلوپ یعنی هغه لفافې شي. پر لفافو باندې چې کوم خط په کمپیوټر باندې جوړ شوی یعنی پر کمپیوټر باندې کې پر پرنټ شوی، هغه د مایکروسافټ ورډ په ذریعہ باندې هم ته هغه رنګه د دې ځای څخه پر انویلوپ باندې یعنی پر دغه باندې چې دی خپل ډیزاین یا خپل ترتیب هر څه چې پر کېږي هغه به نشتی موږ وایي. خو کم انداز باندې راسه دې ځای دپاره به موږ پر انویلوپ باندې کلیک کوو. په انویلوپ کې چونکې دا زموږ سره اټومیټیک چې کوم سایټیشن په ریفرنسز ټایپ کې سایټیشن وغیره وغیره دا دغه کړي وو، دا به زه ګټ لږ ساعت کې دپاره ریموو کوم. ډیلیوري ایډرس دی. ډیلیوري ایډرس هغه ایډرس دی چې پر کوم ایډرس باندې ته یو چا له خط ورلېږي. لږ ساعت کې دپاره زه دا وایم چې یاره دا زما چې زه چې وچاله ور استومه دا چې دی خان هاوسینګ هاوس خان هاوس نمبر 4 ارسی چې دی نمبر 3 گلی نمبر یا سټریټ نمبر نمبر 10 دغه رنګه دا ما یو ایډرس ولیکي. هغه ستا خپله مرضي ده چې ته کوم ایډرس لیکې ته د دې ځای څخه لیکلی سي. زه وایم محمدین کالوني دولت خان هاوس. صحیح شو. دا مشتي ډیلیوري ایډرس ولیکي. د دې بعد زموږ سره بل دی اپشن دی ایډ الکترونیک پوسټ پیج. دا ستاسو نیټ اونې دا اپشن د دې ځای څخه موږ اوکې کو نو دی به موږ براوزر له بوځي. دی وایي you need to install electronic post page software before you can use this feature. دی وایي تا ته پکار دی چې ته یو الکترونیک پوسټ پیج سافټویر انسټال کړې چې که چیرې ته دغه اپشن یوز یې، خو البته نو یوز د دې دپاره زه دا نه یوزوم. بل دی ریټرن ایډرس. ریټرن ایډرس هغه ایډرس ته ویل کېږي که چیرې دا پوسټ یا د لفافه ما واستوله د دې پر دا ایډرس باندې محمدین کالوني دولت خان هاوس نمبر 3 یا گلی نمبر 10 ازاګي چې موږ د دې ځای څخه واستوي که چیرې دا کور بند یا دولت خان پر دغه ځای نو دغه خط بیا زه څه کوم د دې دپاره بیا ته ریټرن ایډرس ورکوې. ریټرن ایډرس به زه دا ورکوم چې یاره که چیرې داسې دا سړی یعنې دا ځای نه لاړی دغه ځای نو به زه راسم دلته به ریټرن ایډرس ورکړم چې حاجي یعقوب کالوني شاپ نمبر 5. صحیح ده. دولت خان هر څه چې ته ورسره لیکې یعقوب جان یا یعقوب جان هر شی چې ته ورسره لیکې هغه ته د خپلې مرضي غیر دا ته ریټرن ایډرس وایي. اومنټ چې دی اومنټ چې کوم وخت ته کلیک کې دا ستا چې کوم ریټرن ایډرس دی دا آف سي. دلته پریویو دی. په دا پریویو کې دلته دغه چې کوم دی ریټرن ایډرس هغه پر دا ځای لیکل کېږي او ډیلیوري ایډرس چې دی هغه پر دا ځای باندې لیکل کېږي. دلته ګوره د دې ځای څخه دا ټیکټ دی چې کوم د لفافې ټیکټ دی یعنی دا ډاکخانې له چې است هغه یو خپل ټیکټ یو خپل نمبر پر ولېږي. د دې ځای څخه تی یعنی ټیکټ پر لګوي خو البته هغه چې را پرنټ سي. دلته فید چې کوم وخت دا پرنټر ته نږدې دی درته وایي چې دا پرنټر ته په کوم اندازې دی. زه دا ګوره بای ډیفالټ دی ګوره د دې ځای څخه یعنې دغه چې کوم دی دا به دې خوا ته خوا ته خو بهرحال د دې ځای څخه ته دا کولی سي. او که ته چیرې آپشنز له راسې په آپشن کې یعنې ته د لفافې سایز کولی سي چې لفافه دې پر کوم سایز د دې ځای سره مختلف سایزونه دي ته سایزونه استعمالولی سي. فونټ دی ډیلیوري فونټ دی فونټ سټایل د کولی سي او سات د ریټرن فونټ چې کوم خط دی هغه
په سټایل په خپل سټایل ور د کولای شي ګور ته فونټ لراسه د اتوماتیک یعنی د تا فونټ له بوج په فونټ کې یعنی چې کوم فونټ تور کول غواړي هغه ځکه څخه ته هغه کولای شي خو البته د دې ځکه څخه بای ډیفالت چې څنګه فونټ یې هغه بهتره دی دغه سره لیفت دی یعنی دا ګوره دا زموږ سره د چې کوم ډیلیوري اډرس دی دا د لیفت څخه اتوماتیک بهرحال بای ډیفالت دی که زه راسم یعنی دلته راسه ګوره دا دې خواته پر هر ځای باندې ته مابین لراولې ګوره دلته که زه چې ریټرن اډرس دی د دې خوا سره ولم او ساسا د ټاپ لیفت څخه راولم دلته زه په خپل مرزي باندې سټول سم او دغه بعد ساسات ک پرینټینګ اپشن راځي دیتا ته وتلی پاپا په دا انداز ورته دې په دا انداز په دا انداز په دا انداز په دا انداز په کوم انداز چې ته ورته دې بای ډیفالت دی چې دې پر دا انداز باندې ښه فیس اپ یعنی د لپاپې مخ لوړ دی که فیس ډاون یعنی مخ لاندې دی که پر لاندې خوا باندې که پر لوړه خوا باندې د ځګي څخه تر پرینټ کول شي ولر کې د پاره مر وای پر فیس اپ باندې اکثر اوقات هغه چې دی پر دغه باندې د شاپر خوا باندې راوځي کلوک وایز روټیشن د دې ځای څخه کچیر زه دا ګوره دا د دې خواته اوس ګوره اډرس دې خواته دې سره کزه چیرې کلوک وایز باندې کم دی بیا پر بل خوا باندې کې باس پرینټ راندي چې هغه دغه رنګه کیږي د فیډ فرام یعنی ستا پرینټر چې کوم انسټال دی یعنی اتوماتیک ستا سره چې کوم د لید دې ځای څخه یې پرینټر کې هغه وای ټری 1 دی دا پرینټ راځي چې هغه کې 2 ټری وی یا 3 ټری وی یا 2 یا یو هغه بار دا به ډیفالت چې کوم وخت کې کلیک کې د خپل سیټینګ ته دې ځای څخه ورواکي ای پوسټ پیج پراپرټیز چونکه موږ سره هغه ای پوسټ پیج مونږ نه کړی لہذا دا اپشن کار نه کوي پرینټ دا دی چې ځکه مخ پر پرینټ باندې کلیک کوم دا به لفافه باندې به دغه اډرس دا به را پرینټ پر دې ځای پر دې ځای باندې به دا را پرینټ شي که زه چیرې 8 ډاکومنټ یعنی دا غواړم چې یاره دا په دازما په ډاکومنټ کې دی 8 سي دا راسم زه به دا د ډاکومنټ کې کوم ګوره زما پر ډاکومنټ کې دا لفافه به دا اوس په دا انداز باندې رااله ګوره پر دې ځای باندې یو اډرس دی پر دې ځای بل اډرس دی او ساسا چې را پرینټ سي پر دې ځای ټاکنه ولا خپل یو ټیکټ لګي دا انویلاف ورته وایي د انویلاف په بعد زموږ سره لیبلز دي لیبل یو ډېر ښه کمانډ دی بعض اوقات ته یو ټیکټ جوړی هغه ټیکټ ته په ډېر تعداد باندې جوړی تا یو ټیکټ د کړی دی یا ټیکټ باندې ته یو مخصوصه تورې لیکې هغه ټیکټ پر یوه صفحه باندې 10 راباسي 20 راباسي 50 راباسي 10 راباسي 100 راباسي هر څو چې 1 2 3 لیکې یا بل داسې ته یو مخصوصه خط یې ستا یو فنکشن دی په فنکشن کې ته غواړې چې ته یو مخصوصه کارډ جوړ کړې مخصوصه ټیکټ جوړ کړې چې په هغه باندې یو مخصوصه تورې لیکلي چې د ګیټ پاس وي هر شي چې وي دا لیبل مختلف طریقې دي خو بهرحال راسه موږ ته لیبل که چیرې موږ ته ایډولی سو پر دې ځای باندې کلیک کړو نو به دی د لیبل ټیبله موږ راسي دی تا ته وایي چې پر لیبل کې اډرس کوم اډرس ورکوي هغه ستا خپله مرضي ده ته چې هر اډرس ورکوي بای ډیفالت سلر سات کې دپاره موږ ته اډرس دا اډرس ورکړی دی یوز ریټرن اډرس که چیرې زه غواړم چې یاره دغه ایز ریټرن اډرس دي سي ته دې ځای څخه یوزولی سي دغه بعد زموږ سره دی وایي دا چې کوم لیبل دی دا دی په یعنی فل پیج باندې سیم لیبل پر فل پیج باندې دی وي که چیرې سنګل لیبل زموږ سره د دې ځای څخه ته زیاتولی سي چې په دې کې د څو رو وي څو کالمه دي یا هغه ستا خپلې مرضي ده یا زه غواړم چې که سره زه هم دا د 10 رو وي او 10 دی کالم وي د دې ځای څخه که زه چیرې دا دغه کوم اوکې پر پرنټ باندې کلیک کوم دی به مانه ډایرکټ پرنټ راوړي که زه چیرې آپشن له ولاړ د لیبل آپشن له دلته لیبل زموږ سره بیا د لیبل آپشن راځي په دې کې ګوره دلته لیټر سایز دی په دې کې اوس لږ ساعت کې دپاره زه غواړم چې A4 سایز لینډسکیپ انداز دی وي دی دلته لیبل ټایپ هم درکوي چې دا د فوټو پیپر دی او هایټ چې دی هغه یې دونه دی فیټ چې کوم دی هغه یې دونه دی پیج سایز چې دی هغه یې دونه دی لیبل فونډر دا مایکروسافټ دی که دلته راسم زه وایم A1 دی یا دلته APLI دی اوس دغه چې کوم د پرایس دی ګوره د پرایس دا لیست دی دلته د دې سمپلونه دی نمبر د پروډکټ نمبر دی دی تا طرف ښایي دا د پرایس مثال لیبل دی په دې هایټ چې دی هغه دونه دی او ویټ چې دی هغه دونه دی د پیج سایز چې دی هغه دونه دی لږ ساعت کې دپاره به زه دا غواړم چې یاره دا ما دغه خوښ دی دغه انداز باندې د دې ځای کې سراسر ګوره دی دلته پر دې ځای کې باندې اټومیټیک دا شی راسي کوم وخت چې ته پرینټ کې دی
تا بیا د پرنټ آپشن لرسي چې تیر مثال ستا پرنټر انسټال دی ته پرنټ لرسي ښه که د لیبل کې لږ یو شی دی فل صدقې دپاره به زه راولاړ سم پر دا بل آپشن باندې به کلیک کړم پر فل باندې صحیح دی چې د لیتۍ له راسي ستی سر په خلاص دا به زه پرنټ ختم کړم ما د پرنټ نشته ښه که زه چیرې فل پیج ورتي په د سیم لیبل دی وي دلته ګوره دغه شی دی وي زه غواړم چې دا نیو یعنی په دغه ډاکومنټ کې د پرنټېدو در مخه زه ګس راوم په دا ډاکومنټ کې د راسي ته کوم وخت چې ته راسي دی په دا ډاکومنټ کې د دې خپل ټیکټس جوړ شو ګوره 1 2 3 4 5 5 کلمه دی دغه رنګه روز دی دغه دا چې کوم دی دا ګرده په ټیبل انداز کې شو ګایډلاینز یې اون دي که چیرې زه دا غواړم چې د دې ګایډلاینز یعنی اون کم تر راسه پر ډیزاین باندې یعنی بارډر و دې ته ورکول غواړي تر راسه د دې ځای څخه آل بارډر باندې کلیک کړه تا ته به در معلوم شي چې دا لیبل په کوم انداز باندې کار کوي لیبل د دې ځای څخه بیا تی یعنی د کولی شي هغه خاص خامخا مثال لیبل په دا انداز نه چې زه هم یاره بس په دې کې اډرس لیکل کېږي لږ صدقې دپاره به زه یو بل شي پرایس قیمت به ولیکم قیمت به ولیکم چې په دې ځای کې زه غواړم چې د دې د قیمت وشي دا صدقې ما لږ صدقې دپاره دا ما ډیلیټ کړي لیبل لرالم میلینګ اور د میلینګ بعده موږ زه راسم لیبل ده لیبل کې دی وای اډرس چې شو کړه زه ته مې یاره اډرس ګسر نو کوم پرایس 88 یا 200 مثال دا یو ټیکټ دی هغه ټیکټ باندې په 200 روپۍ باندې ما دغه کړی ترتیب مو جوړ کړی دی خو بهرحال ایډ ډاکومنټ دی ګوره تعالی دلته د پرایس لیست ګوره راسي که ته دې ته بارډرز ورکوې ته راسه د دې ځای څخه بارډر ورکولی شې دغه که ته نور مزید سیټینګ کول غواړې ته راسه د دې ځای څخه د خط سیټینګ کولی شې چې دا دې پر مابین ځي زه د دې خط غټېدل غواړم کمېدل یې غواړم بولډېدل یې غواړم کلر یې غواړم ټیک دا ګوره زموږ سره نور مشتي ټیبل په ډیټیل باندې ویلی دي انشاءالله چې تی تیر ویډیو ګورې تی ته بیا مسله نه وي دغه زموږ سره لیبلز دي ښه میلینګ کې انویلوپ او لیبل باندې تی کار وکړي انشاءالله العزیز سبا به سټارټ میل مرج به که خدای کړی وای دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان